پاکستانی دینی عالمانو د پاکستان د پوځ او پولیسو د جنازو کول حرام وبلل. په اسلام آباد کې د مولانا عبدالعزیز په مشرۍ له 500 ډیرو دیني عالمانو په یوه خوله د پاکستان د پوځ او پولیسو د جنازو کول حرام وبلل. پاکستانی دینی عالمانو په اسلام آباد کې د حبسه مدرسې د پاسه د اسلامي امارت سپین بیرغ هم پورته کړی دی. پاکستان د جیو نیوز ټلویزیون په خپل ویب سایټ کې لیکلي دی چې له دې امله پولیسو د مولانا عبدالعزیز پر ضد مقدمه درج کړې ده. جیو نیوز لیکلي چې پولیسو د مولانا او د حفصه مدرسې د منتظمینو پر ضد پولیسو ته د ګواښونو، غیر قانوني وسلو ګرځولو، د خلکو پارولو او ویرې وحشت خپرولو تورونه لګول شوي دي. د جیو نیوز په وینا کله چې د اسلام آباد پولیسو د حفصې مدرسې له سر نه د اسلامي امارت د بیرغ راښکته کولو لپاره ورغلل، مولانا عبدالعزیز ورته ګواښونه وکړل او لعنت یې پرې وویل او ورته ویل چې طالبانو پاکستاني طالبان را روان دي، ژر به ستاسو حشر وکړي. تیره ورځ پاکستاني طالبانو په یو بیان کې وویل چې تر هغه به خپل جهاد ته دوام ورکړي چې په پاکستان کې اسلامي شریعت نافذ شي. ویل کېږي چې د پاکستان پوځ په 2001 کال کې په پلازمینه اسلام آباد سره په جماعت، لال مسجد او حفصه مدرسې باندې سخت بمبار وکړ چې د عبدالستار ادهي په وینا یوازې له ادهي فاونډیشن نه د وژل شوو نجونو او هلکانو د خوښولو لپاره له 500 نه ډیر تابوتونه اخیستل شوي وو. یو شمېر سرچینې وایي چې د دغې مدرسې یو شمېر نجونې په بریټانیا کې په فاحشه خانو باندې خرڅ کړې. ډېره مننه چې ویډیو مو راسره تر پایه وکتل. تر بیا او بلې ویډیو د الله په امان.